أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. تيرشوي آياتونكي الله تبارك وتعالى مغو تاسودا دا نبي عليه السلام دا پیسلی نفس چه يهودي او منافق دا عمر رضي الله عنه دروازه تا لڑو او عمر رضی اللہ عنہ تا منافق وی چې ته زموږ مسجد کې فیصله وکا او بیا عمر ته پته ولګیلا چې نبی علیہ السلام غونده کې مبارکه هستی اغستا سو مسجد کې فیصله کړی دا او يهودي په حق کې نبی علیہ السلام فیصله کړی دا اغه تاسمه واپس ورکول پکار دی او ته بیا نه منی نو غټول تفصیل گوې کرا روان دی او بار بار بدا منافقان نبی علیہ السلام پسې راتله چې موږ به د عمر رضی اللہ عنہ نه گوې کې بدلالو او په تورات کې دغه رنګ مسله لیکلې و او بیا آخر کې پرون تاسو غون تفصیل وره ده چې د مدینه منورې منافقان لاړه عبد الله ابن سریا ته ادارنګ کعب ابن اشرف ته الکتوراتو ګوره دا څنګه چلې زمونږه بدلا په نمونږ د عمر نه بدلالو. عبد الله ابن سریا چې ګوهه کې تورات کو لوګو نو هغه باندې چې کوم د توبې دروازه هغه زمانه کې بند وا توبې دروازه ته پرون تاسو وي هغه زمانه کې چې بداغي نه ظلم وشو بس تاسو بد عملګری قتل کوي علی بس تاسو ګناه معاف کیږي زمونږ شریعت ته نبی علیہ السلام کې دا حکم نشته. انسان د هر رنګ ګناه ته وشوا دا رنګ الله ته توبه وباسي بس د انسان ګناهونه ختم او دا رنګ داسې عمل نامې نه صفا کیږي لکه د انسان چې د سره کوي کې ګناه نه ده کړی. نو پرون د هغې تفصیل تاسو واورېده. عبدالله ابن ثریا دا رنګ کعب ابن اشرف د حضور پاک صلی الله علیه وسلم مجلس ته راله وي زمونږ تورات کې خدا مسله ده چې ګویه کې کم کس قتل کړي پناه هغه اغه به خلق وجنی مونږ به نعوذ بالله بی عمر قتل کو. نبی علیہ السلام ورته فرمایل تاسو به تورات کې دا مسله و خو تاسو شریعت کې کوئی سختی وا زمونږ به شریعت کې سختی نشته. او دا عمر چې کومه فیصله کړی دا ځکه کړی دا چې زما اتباع کړی دا تاسو زما د فیصلې نه پس ولی عمر پسې تللی. او بیا ورته نبی علیہ السلام فرمایل که ستاسو په شان ته مونږ ته الله پاک دغه سختی کړې وه نو کېدی شي زما امتیانو نه په دې کې کمی کوتاهی راغلی وو زمان امتیان به ډیر کمزوری گناهونه به دیږي الله ته به توبه وباسي الله به په توبه باندې معاف کوي ستاسو توبه دا وجه تاسو به ګویا کې هغه ملګري قتلول. الله فرمایل کدی باندې دا حکم پر شوی وو منافقان د مدینه یادی نو کدی شي دي دا کار نو کړي خاصی نبی علیہ السلام ته انګي نبی علیہ السلام ته فرمایي زما اتباع وکي نن الله پاک اتباع ته اشاره کوي او دې رکوع باندې بیا دا غونډه واقع ختمیږي. نبی علیہ السلام دې منافقانو ته بیا بیان وکړو اے د مدینه منورې منافقانو اسې بیس عمر بس دروازې ته مزه او کدی نه بعد هم څوک لاړې نو ګورې د عمر به دا پیسری چې سر بدن وي او د عمر په پیسری ګورې الله راضي دی ځکه الله مستقل قانون بیان کړ. الله ته د عمر پیسره دومره خوښه راغلې ده چې د پیغمبر د پیسری نه پس د عمر به ټول عمر دا پیسلی او دی به بار بار راتلو. نبی علیہ السلام ته آخر کې اعلان کړي ظالمانو زما اتباع وکړي که تاسو زما د خبرې اتباع کړې و دا حکم تاسو ته نه کېدو خو دې منافق زما خبره ونه منله دسر بداریں گے کار کیگی اس اللہ پاک اخر کے اتباع اشارہ کی ددی آیت شان نزول بی بی عائشہ رضی اللہ عنہا بیان کرے بی بی عائشہ رضی اللہ عنہا فرمائی وی زدی خپل کور کوم دا کم دے چی حضور پاک علیہ السلام تشریف فرما دے خپل کور کے وی یو صحابی راغی او نبی علیہ السلام تو سلام دے او فرمائل
او دی وخت لا د پردی حکم نو نازل نو هغه زمانہ حجن کفا کے زمانہ ما بیبیانو سره بګو کې دخل کو ملاقات کې دو او جون کې دار چار مان د امت مې دی نو یو صحابی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمای وی یا رسول الله زما تاسو ډیر زیات محبت دی ډیر انتهائی محبت مې د خپل ځان نه مې سیوا تاسو محبت دی او پکارم داسې دا الله پاک زموږ استادو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره انتهائی مینه محبت پیدا کی تو حضور پاک علیہ السلام سره چې مینه پیدا شي هغه د بیا دنیا کې ګوې کې لذت تو نور سيزونو کې نه محسوسيږي سیوا د هغه په طریقو کې د هغه په چال چلن کې د هغه په ترس کې حضور پاک محترم مینه صحابو ته څنګه لګېدلې و په زما ګوره تاسو رډې زیات محبت د خپل ځان نم سیوا یعنی ګوې کې په خپل ځان نه سیوا مقصد دارې په خپل ځان کومې دا ګوته ویني شي پروا مې نه خو چې ستا یو بدن ته تکلیف ورسي په هغه ماته ډېر تکلیف دینه مراد دارې او بیا ورته فرمایل اے نبی علیہ السلام زما تاسو سره دونه محبت چې دونه محبت په خپل بیبي سره نشته او دونه محبت مې تاسو سره نبی علیہ السلام چې دونه محبت مې ګورې خپل اولاد سره نشته او د ایمان تقاضم دارا نبی علیہ السلام ډیر زیات خوشاله شه دې صحابینا خو دې صحابي اورې خپل تبوز وګ وی نبی علیہ السلام دا سونه محبت مې لو اظهار مې تاسو وګ او ټول عمر مې تاسو سره محبت دی کله کله نبی علیہ السلام دې کور کې سم تنگ شم او کور ته لاړ شم استاد مجلس ته اله خو بیا راته را بیا چې دې وخت کې نبی علیہ السلام څنګه الله اکبر نو کور کې بیبی پرېدم بچی پرېدم مرسه پرېدم واپس جمعه ته راشم تاسو انتظار کوم تاسو ملاقات وکړو نو له مې خوشاله شي نو ته مې سکون ملو شي او دا رنګ چې ته بل زده دی ما نه غاهنه مې تر آیت شنو واپس ځان سر مجلس سره ورسو تاسو چهره مبارک ته وګورو تاسو درس حدیث نه کوي کې موږ ته استفاده حاصل شي موږ ته سکون ملاوي خو اے نبی علیہ السلام دا خو مې تانه ورېدلې چې دنیا کې بنو مې سړی چې دی نو مې زنانه شي دا بس کم سیس کم چې ساشته دی په دغه دنیا نه کوي کې پناه راځي اے نبی علیہ السلام دا به کم کیفیت دی چې تاسو زموږ نه لاړ شئ او د خور د لاندې شئ اکه ټیم کې به موږ سکو الله اکبر دا سه محبت ښکار کړل اے نبی علیہ السلام اکه وخت کې به موږ سکو اوس خو راځو تاسو مجلس ته غوې کې ایمان ولا مجلس ته موږ ته به کې سکون ملاويږي سباله که تاسو نه یا رسول الله موږ سکو او اے نبی علیہ السلام تاسو نه مې ورېدلې چې تاسو به دنیا نه ورځي تشریف وړې او د خور لاندې کېږي به دغه رګي موږ بمزو او به د بیلی محبت اظهار کړل اے نبی علیہ السلام ما ته یقین دي چې تاسو الله جنت ته رسي ډېر لوی مقامات ته ودی ورسي او اے نبی علیہ السلام کیف نراک فی الجنه کیف نراک فی الجنه وانت فی الدرجات العلا ونحن اسفل منك تو خو ډېر لوی لوی محلاتو کې شاهي محلاتو کې وای او ستاسو مبارک هو یقین موږ ته معلوم دی اے نبی علیہ السلام د خپل ځان مبارک صحابي نبی اسلام ته وای موږ ته پته هم نشته چې موږ به جنت ته ویلاړم شو ګلاړ بنو شو اے وی نبی علیہ السلام کې چې موږ جنت ته لاړم شو تو خو ډېر لوی محلاتو کې او موږ به چته لاندې محلاتو کې اے نبی علیہ السلام اکه ټیم کې به جنت کې زموږ استا ملاقات کیږي وکړه دا خبرې وکړي جبرئیل علیہ السلام فورا راغی دا ایت ورو دا سه مبارک صحابه دي ته صحابو دی وینې دا الله کتری دي او قران مدینه منوره کې سوره نازل کړي دا سه ملګری وته لیه مدینه منوره کې داخله کولې خوشاله دي درې سینم سیوا قران دا مدینه منوره کې نازل اخي نزول لاره چې صحابي په دمینه اظهار وکړو الله او جبرئیل علیہ السلام ورو لري دی لا ولر دی جبرئیل علیہ السلام فورا راغی وې نبی علیہ السلام دې صحابي ته وایا تاسو ډېر محبت دي ته د دمینه اظهار وکړه کارګه چما سره د محبت نه قیامت کې به ما سره ولاړې چما سره د محبت کې قیامت کې به ما په گاوند کې مې رہےګا که جنت تلاړم او جنت تر سره لاړې نو جنت کې به ما په گاوند کې مینه محبت والا خلکو ته اعلان کړې سو کوم چې نبی رسول الله سره مینه محبت ساتي سو کوم چې د حضور پاک رسول الله ته کو سره مینه محبت ساتي وی مع النبیین الله اکبر والصدیقین والشهداء والصالحین قیامت کې به داسې نږدې ولاړې مشکات شریف روایت ده حضور پاک صلی الله علیه وسلم انس جہو دا خادم نے لس کال خدمت کر دی انس جہو سن الوی زمانے تیرا کر ختم تو نبی علیہ السلام عشر سنین وی لس کال میں پر لفظی خدمت کر دی وی دا حضور پاک علیہ السلام نے وچری بجن کی دا سی الفاظ ندی اور دی چ انس دا کار دی ولی دا سی وکو او دا سی دی ولی ونکو تو پورا خوش اخلاق ہو نبی علیہ السلام مونږ سره یو روز دکان کې نوکر سکتی وخت تیر کی سره دا غته خور مور سره بي زتي کو غنکو اگر ما ته سوي دي نش الان کې ما سره خپل احساس پکار دي چې دی خو الله زما کوي کې ما ته ګرځولې ترنګ زموږ استاد بي بيانې مونږ سومره ظلم کې روان یو سومره کوي کې یو جهالت کې روان یو صحابو نبی څنګه عجیب وخت تیر کړي وي ما ته چرم نبی اسلام سختي ول الفاظ نه ویلي انس فرمایي وي ورځ نبی اسلام دا سناستو ازما د الله سره سرونی وو وي ما ته فرمایلی یا بنیا ای زما بچوړیا کشر وړیر زیات ډېر کوم ورو چې مور دا خدمت ته وته لو
ویمہ دوی اے نسا چکل سہر کی یعنی سہر چکل را پاسی او چکل تیارشی ماوستان چی سار را پاسی نو سار وقتی پا دیڑا بانی خیری میرے مسا دا ہر مسلمان تیڑا سفا سا دا زکر قیامت تا پسی را روان دی کبر را روان دی پا دی خیرو بتا سکے زان قرابے اے نسا کل چی تیارشی واپس یعنی شپک دن نا بڑا بانی خیری مبرے دا چرے گاونڈی سر بڑا کی خیری مبرے دا چرے ملگری سر بڑا کی خیری مبرے دا اے انسا کا پدی عمل لے زندگی زال نہ راوس دا انسا دا تمام عمل لے چے سار شی چرے صحابو سر ابو غند ساتم چے ماخام شی چرے صحابو سر ابو غند ساتم اے انسا کا پدی عمل لے زال لے زندگی راوس دا زما مستقل سنت تے نو اے انسا زما طریقے کے براشی اسو کم چے زما پا طریقہ کرالو دی بدا قیامت پر از ما سر سب کے داسے ولیاری مرات جنت تے نو بے کسونا مبارک ارشاد دے نو پدی کی ابتبا دے اشارہ دا اسو حبیڑی رضیات خوشحال شو وی نبی علیہ السلام اوس خود قیامت پر میدان کی مونگا تاسا سریو اور نبی علیہ السلام جنت کی مونگا تاسا سریو دیر دمین محبت اظہار کرے دیر خوشحالی کارا کرے دا انس فرمائی پدی آیت چی مونگا تکا ما خوشحالی مخصوص شوی دا وی اگر چی بطول قرآن ما خوشحالی دا وی دون ما سوا مونگا چرم خوشحالی نوا چی پدی روز باری مونگا تولو ملگر رو بلگاڑے ورکولی چی دنیا کے دا محبوب علیہ السلام پر مجلس کے ناسیو اور قیامت پر سخت میدان کی اور دارنگی دا جنت دو نفسم تو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر مل گرتیا کہ وہ اخ بٹول عمر زندگی اللہ جل جلالہ دی مگو تاسو ٹول مل گرو تا تے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اتباع نصیب اتباع کے دل وی کمال لے سو کم چے اتباع تر اگلے دے دیڑے کمال تر سی دے اتباع تو پر مضبوط عمل لے یو صحابی دی مشکا شری بدی دے مند لگے رے یو صحابی راہ نبی اسلام تو وی وی اے نبی علیہ السلام مت سا دا قیامت پکڑے راضی نبی علیہ السلام نو نبی اسلام سره غم شو چې دا دی دا څه کوم عمل کړی ویتا قیامت ته پرسه تیارې کړې ما عادت تلها قیامت ولې غواړې قیامت خو دونه خشه نه دی غواړې دا هر څه پر اغرزی دی الله به حساب کتاب کوي قیامت ته ولې انتظار کوي قیامت ته پرسه تیارې کړې ولې ډېر مونږ نه دی کړې دي ډېر روزي دی نیولې دي صدقې دی ور کړې دي کوم عمل دی کړې دي وینا یا رسول الله ما عادت لها من كثير صلاه ولا صوم ولا صدقه نه مې ډېر نفلو نه کړې دي انا مې ډېر نفلي روزي نیولې دي انا بیڑی رہا نفلی صدقی کری دی خو اے نبی علیہ السلام ولیکنی وحب اللہ و رسولہ اڑکے میں اللہ سر محبت دے اڑکے میں تاثر اکلک محبت دے نبی علیہ السلام چیتا دے ملگری دے اظہار دو گا دو چیتا قیامت تپوس رانا گئی نمعلمی کی زمان مینے محبت رڑا دا چولے دے بیئے پلان کی صحابیہ انتا ما عمنا حببتا دے قیامت پا میدان کے باقی چاہ سرا پسب کے ولارے دنیا کے چیتا چاہ سرا محبت دے انس فرمائی پا دے مکمان ہم سو دے نبی علیہ السلام سر ولارو وی ماں چیتا الفاظ وہ رہے دو چ نبی علیہ السلام دے صحابی تے ہوئی چے قیامت پ میدان کے باغی چا سر پ سب کے ولاڑے چ دنیا کے دے چے اتباع کردا اتباع دیر مبارک عمل لے سو حکم چے نبی علیہ السلام اتباع تر اگے دے غم پہ راگے تے پیغمبر اتباع تو گوری خادی بکور کے رال تے پیغمبر اتباع تو گورو من سورہ کے متی عمل تا سو گو کدی کم دے پیغمبر اتباع نہیں دے پیغمبر پ طریقہ بان سجدہ ری دے پیغمبر علیہ السلام پ طریقہ بان قومنی اب معلومو دے عالمانو نا دا غموز اگر چھ پر تانا بپر ساکت کی گی آغا سے کامل ثواب پیتا تا نمیلاوی گی دا موز سے کم اجر دے و کم کامل ثواب دے اتباع دا نبی علیہ السلام دا گورے شرط دے دا اللہ جل جلالہ بار بار دا خبر گی اتباع دیر مبارک عمل لے دا جمعی مبارک روز با مدینی منورے کو نبی علیہ السلام ممبر بانے نبی علیہ السلام تشریف فرماؤ اور دے خود بے وقت چھ امام ادری گی نو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم با دا ہمسا مبارک دا بھی استعمال کردا دا مستقل سنت دے نبی علیہ السلام نو سنگے چھ خطبے تے نبی اسلام ادرے دو نو بازے صحابو دا سی گرزے در آگے سے دو انہیں کوئی کہ صحابی زان لزے زے کتو چھ راشو مخ کے مخ کے نو لا نبی اسلام الفاظ نو شروع کرے چھ دا صحابہ دا سی کیر چا پیرا گرزے دو ویج بھی سو کیر دا سکوے زو خطبہ ہے مدہ دی خطبہ شروع کو متاسو گرزے را گرزے اتباع دوں گا ضروری دا پتہ یہ دوران کہ ابن مسعود زیہوں چھو دکا ٹیم الہ دا کور نرو رسے دا الہ اولا پیغمبر الفاظ نو شروع کرے خدا الفاظ دے پیزار سے کہ اور دو چے نبی علیہ السلام فرمائے اجلسو اتباع تو مروا ابن مسعود جے ہوں فورن ال تک ناس پیزار دے کے ناس ویر معلومی کی جدا پیغمبر حکم فرمایلو چے اجلسو کی نے روس تو بتاو سکم چے دسو دا ارشاد فرمایلو پیزار دے کے ناس نبی علیہ السلام جے خطبہ ارشاد فرمایلا او بیا دے جمع دے ادری دو وقت راغے او بلال جے ہوں اقامت شروع کو اے صبر کا آواز کو اے ابن مسعودا دل ترا شاتو خود سپیول سڑی تو ہو گئے کہ زما د زمانی مفتی اگر نبی اسلام اختیار ورکڑو کہ چرے زنے تو مدینی منور کے خلق لفتوی ورگوا پھر قابل شخصیت دے ابن مسعود جا ہوں بخاری شریف کے داغر بزرگوں روایت رانا گلی نو اتباع تو ور خیال مو کو چے پیزار بجے کے فور دے کناز دو وی دما چے ہو گمو کو چے اجلسو کینے تو پیزار دے کے ولے کناز دے وی ما وی چے کی ما تو خود خبر ہی لم نو
ما وی تاسو اتباع د امر دی چې کینه بس په هزار ځای کې کېناسم نبی رسول الله ډېر زیاته دعا وکړه تاسو اتباع ولا خلکو الله پاک دې موږ تاسو ټول ملګرو ته د نبی رسول الله کلکه مبارکه اتباع را نصیب کړي. نو په دې آیت کې د اتباع ارشاد الله فرمایي څوک چې د پیغمبر علیه السلام اتباع کوي د قیامت په میدان کې به د انبیاء علیه السلام په صف کې ولاړي د صدیقینو په صف کې به ولاړي د شهداو په صف کې به ولاړي. ومن یطع الله هغه چا چې اتباع وکړه د الله اتباع دې ته وایي لکه د الله حکم منل دا موږ منځو کو دا موږ د الله اتباع وکړه د الله خبره مو منله الله را باندې فرض کړی دی زکات را باندې الله فرض کړی دی حج را باندې الله فرض کړی دی رمضان کرا روان دی الله را باندې فرض کړی. ومن یطع الله سوګم چې حکم منی دا الله والرسول اسوګم چې حکم منی دا نبی علیہ السلام فيما باغي خبرو کې امر به چې الله او نبی علیہ السلام ته په کومه خبره باندې حکم کوي نو سوګم چې دا خبره ومني فاولائک دا خوش قسمت خلق مع الذين دی په ملګرتیا دا اغي خلقو کې وي انعم الله چې انعام کړی دی الله جل جلاله علیهم پاغي باندې اغه سوګ دی غدا دی من النبیین چې پیغمبران وي دی په پیغمبرانو په سب کې ولاړی والصدیقین او دی په رښتونو خلکو په سب کې ولاړی والشهداء او دی په قیامت په هغه سخت میدان کې د شهداو په سب کې ولاړی. د النبیین مراد نبی علیہ السلام دی څوک چې دا اتباع کوي او هر خبره کې د پیغمبر علیہ السلام اتباع ټول تفصیل په بیان کو د قیامت په میدان کې هغه سره ولاړی او دا رنګي داغه نما سیوا صدیقین مراد ابوبکر صدیق رضی الله عنه دی ټول عمر رښتونی سړیو او دا ټول ناول تصدیق نبی اسلام چې د معراج واقع نه بعد راغی لومبي ابوبکر صدیق زمو کړی دی دا الفاظ وته نبی اسلام لري دی صدق تا یا ابوبکر تړي رښتونی او د شهدا نه مراد عمر رضی الله عنه دی دیم شهید شو او د شهدا نه مراد عثمان رضی الله عنه دی او د شهدا نه مراد علی رضی الله عنه دی دی په قیامت په میدان کې د صحابو سره ولاړی سون لوی ګریډ دی وسوالحین او دا رنګي د قیامت په هغه سخت میدان کې دی به ملګری الصالحین د نیکانو په جماعت کې د صالحین نمبر ټول صحابه دي الصحابه كلهم عدول صحابه ټول عادلان دي تاسو ویل و صحابو ته الله اعلان را لګل دي رضی الله عنهم ورضوا عنه الله عزت راضی زمانه دي راضی شي نو سوګم چې اتباع کی دي بر صحابو په سب کې ولاړي الله فرمایي وحسنا سخدا سخدا دغه ملګرتیا اولائک وحسنا اولائک سخد دغه خلکو رفیق عمل ګرتیا ایر وفقا فی الجنت د دې خلکو ملګرتیا مراد جنت دی. الله فرمایي سو کوم چې د دې خلکو اتباع کې ودرې دو سو کوم د پیغمبر په سب کې ودرې دو سو کوم د صدیقین په سب کې سو کوم د شهداو په سب کې سو کوم د صالحین په سب کې ودرې دو دا ډیر خلکو ملګرتیا ده په نسبت د دنیا سره ذالک دا ملاویدل چې دی د دې خلکو ملګرتیا دا وی الفضل من الله دا غوره فضل دی دا غوره مهربانی دا دا غوره احسان دی من الله دا الله له طرفنا دا دی وخت چې تاسو ټول ملګری ناسه تاسو ټول غوره دا الله په فضل باندې ناسه څوک دا ونه وي چې غوره په خپل قابلیت ناسه زه غوره په خپل قابلیت نه ناس دا د چ څومره لګیا هم سم په خپل قابلیت پر نه لګیا لا حول ولا قوه الا بالله لا حول ولا قوه الا بالله نو څوک نیکی په خپل اختیار کولی شي نو څوک د ګناه په خپل اختیار بچ کیدی شي الا بالله الا بالتوفیق بالله مگر دید اللہ پا توفیق ناز دے تاسو ټول ملګری ناز دے داری مندو شو تاسو دا اللہ خصوصی نظر ہو شو زکر اللہ پا خپل کتاب تا کین والے آغا دا مدینی منوری خکولی آیت تا کین والے چی دا مدینی منوری پا جماعت کے نازل لے دا تاسو بنا دا اللہ پا فضل لے اور کوئی که پتی فضل وانا خوشحال دل پکار دی ذالک الفضلو دا ملگرتیا دا قیامت پا میدان کی دا الفضلو دا دیر مہربانی دا دیر احسان دے من اللہ دا اللہ لطرفنا وکفا باللہ علیما او کافی دی اللہ پاک علیمن پویا تاسو ټول کې الله پاک پوی دی ګوري څوک د پیغمبر اتباع کوي څوک د پیغمبر اتباع نه کوي اے به ثواب الاخره کافی دی الله پاک د قیامت په میدان کې تاسو لپاره اجر درکول باندې چې چا څومره اتباع کړی دا هغه ته الله پاک د هغه اتباع مطابق د قیامت په میدان کې بدلی ورکړي. و من یطع الله چام چې حکم اومنو د الله پاک والرسول او چام چې حکم اومنو د نبی علیه السلام فاولائک دغه خوش قسمت خلق مع الذین دی با په ملګرتیا د هغې کسانو کې وي انعم الله چې احسان کړی دی الله پاک علیهم پاغي باندې
من النبيين جبي غمبران دي والصديقين ورشتوني خلق دي والشهداء او دارنگي شهداء دي والصالحين او دارنگي دني كانوا بجماعت كي بي وحسن اولئك رفيقا او سخدا ددي خلقو ملگرتيا بجنت كي ذالکا دا ملگرتیا پا جنت کی ددی مبارک خلقو دا الفضل من اللہ دا گرے مہربانی دا دا جانب دا اللانا وکفا باللہ علیما او کافی دی اللہ پاک پا اعتبار دا پوئے سرا صدق اللہ العظیم سبحان اللہ و بحمده سبحانک اللہم و بحمدک نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك اللهم نور قلوبنا بالقران وزين اخلاقنا بالقران ونجنا من النار بالقران وادخلنا بالجنه في القران اے رب کریم اعظم دا درس قران دا خپل دربار کې قبول او منظور کې اے رب کریم د دې سمره ثواب دې سمره اجر دې دا ادم علیہ السلام نه راواله او سبوره سمره مؤمنان سمره مؤمنان چې وفات دي اے رب کریم دا ټول به مغفرت ته ما نصیب کی ټول مردگان اهل اسلام دے رب کریم دی وخی زمونږ دی درس قران درس حدیث دا ثوابونه اے رب کریم ور اورسه ټول ته اے رب کریم اعلی اعلی مقامات په جنت الفردوس کې ورګي خصوصا دا سونه ملګری جناز دی دیګه دا چم چې والدین وفاتی مشران یا کشران رشتہ دار اے رب کریم دا ټول به مغفرت نصیب کی اے رب کریم دی وخی قبرونه منور کی اے رب کریم دی وخی داغي ارواح ته زمونږ دی درس قران دا ثوابونه ور اورسه اے رب کریم دی وخی به دا ارواح ډیر زیات خوشاله کی اے رب کریم ناس تو ملګرو کې سوګم چې بیماران دي یا د دې ملګرو په کورونو کې کوم خويند مند بیماران دي یا کور والا یا والدین بیماران دي اے رب کریم درس کلام د برکت د وجنه اے رب کریم هغه ټول د صحت کامله د خپل عبادت لپاره ورګي اے رب کریم چا چې موږ د څه قسمه دعا د لپاره هم ویلي دي دا غې ټول ملګرو جایز مرادونه د خپل خزانو نه بورګي ناس تو ملګرو کې سوګم چې پریشان دي اے رب کریم دا پریشانې غتار اوس دي اے رب کریم د خپل خزانو نه ورته ختميږي اے رب کریم ناس تو ملګرو کې سوګم چې پردي قرضداري دي اے رب کریم د قران درس د برکت د وجنه اے رب کریم دا قرضونه ختم کی اے رب کریم دا قرضونه ختم کی اے رب کریم مونږ ټول ملګرو سره د قبر دراتو نه مخکې مخکې رب کریم ته تیارې توفیق مونږ ټول ملګرو تراګي اے رب کریم د قبر تیاریم د ایمان پر رڼا سره روښانه کی اے رب کریم د دې قران ملګرتیا په هغه سخت تیارو کې نصیب کی اے رب کریم د قیامت په هغه سخت میدان کې د دې قران ملګرتیا نصیب کی اے رب کریم د دې قران د شکایت نه مونږ ټول ملګری بچ کی اے رب کریم قران باندې خو مونږ نه پویږو اے رب کریم سمو چې وره دا سمو چې وې اے رب کریم مونږ ټول ملګرو ته په خوشاله باندې په دې باندې د عمل کړو توفیق راګي اے رب کریم څنګه چې صحابه اتباع کړو اے رب کریم ته په آیتونو نازل کړو اے رب کریم مونږ ټول ملګرو ته د نبی علیہ الصلوۃ والسلام اتباع را نصیب کی اے رب کریم اتباع مونږ ټول ملګرو ته را نصیب کی په غم کې په خاده کې په ناس کې په ولاړه کې اے رب کریم مونږ ټول ملګرو ته د نبی علیہ السلام کامل اتباع را نصیب کی اے رب کریم اعظم دا ټول دعاګانې دا خپل دربار کې قبول او منظور کی اللهم ربنا اتنا فی الدنیا حسنا وفي الآخرة حسنا وقنا عذاب النار.